نظر زما په کتاب ارمان پزړ کی مسکې لکه تصویر په گلاب دغه تصویر د رڼا دغه مسکا د رڼا په رڼا دا په رڼا د رڼا په رڼا دا په رڼا دا په رڼا دستر گزل کلو کتاب رازے چخپل کلو کتاب چخپل جوندن ور کلو چے مکمل کلو کتاب زما استاد رنا چے پریخ پیاد رنا پوہ رنا دا پوہ